د چا سترګې را پسې شوې ای جانانه محبت مصري لمبې شوې ای جانانه او تا خو تل زما په غم باندې جړلي تا خو تل زما په غم باندې جړلي نو دا بیا ولې پردې شوې ای جانانه مینوالو سلامونه نیکې هیله او احترامات منصور علي معصوم یم ادبي خپرونه ستا غزل ستا آواز دی محسن احسان سره میلاو شو په سوات کې غوښتل مې چې ستا غزل ستا آواز د مینوال لپاره ترې ریکارډ کړم محسن احسان پروګرام کې د هرکلی یم سلامونه وعلیکم سلام ډیره مننه دې کوم منصور علي معصوم الله دې راته ژوندی ساته یو جهان مننه دې کوم چې مونږ هم په خپل پیش کې ځای راکړو ډیره زیاته ښه ده مهرباني محسن احسان دغه ستا غزل ستا آواز مینوال دي څو ورځې مخکې ستاسو ویډیو ما شیر کړې وه دغه مینوالو غوښتنه کوله چې بیا محسن احسان له لاړ شه او د هغوی نه څه ریکارډ کړه نو د ستا غزل ستا آواز مینوالو ته به څه وایې دغه مینوالو ته به نوي نوي شعرونه ویم نوي چې یو دوه شعر دي چې ساقي چې جام په میخانه کې ساتي ساقي چې جام په میخانه کې ساتي ښکلي تمام په میخانه کې ساتي ډېر ښکلی وه ساقي چې جام په میخانه کې ساتي ښکلي تمام په میخانه کې ساتي احسان سره زمه خوشحاله یم احسان سره زمه خوشحاله یم که مې غلام په میخانه کې ساتي ډېر ښکلی وه مننه احسان سره زمه خوشحاله یم که مې غلام په میخانه کې ساتي یو څو نور نوي شعرونه دي چې نن مې ثواب ګټلې نن مې ثواب ګټلې نن مې شیطان مړ کړی نن مې ثواب ګټلې نن مې شیطان مړ کړی نن مې بېدریغه څکلي نن مې پې ځان مړ کړی ډېر ښکلی وه مننه نن مې بېدریغه څکلي نن مې پې ځان مړ کړی څوک خپل ارمان مړ کړي چا خپل ارمان مړ کړی دی به جنت ته لاړ شي د مسلمان مړ کړی ډېر ښکلی وه مننه دی به جنت ته لاړ شي د مسلمان مړ کړی په دې نشو تماشو مې خپل ایمان مړ کړی ډېر ښکلی وه په دې نشو تماشو مې خپل ایمان مړ کړی دغه یو څو نور شعرونه چې دا یادونو سره ژوند دی دا به کټ کې ها د فکرونو سره د یادونو سره ژوند دی ستا فکرونو سره ژوند دی هر طرف ته میخانې دي له جامونو سره ژوند دی ډېر ښکلی وه مننه هر طرف ته میخانې دي له جامونو سره ژوند دی ښکلي ځان ته نږدې کومه تعویضونو سره ژوند دی مننه ښکلي ځان ته نږدې کومه تعویضونو سره ژوند دی شاعر شول احسانه شعرونو سره ژوند دی شاعر شول احسانه د شعرونو سره ژوند دی دغه زوړ هغه یو څلور شعره به ورته نور ویم معصومه چې ستا د تصویر په تماشه کې یم ستا د تصویر په تماشه کې یم زه داسې کړم چې میخانه کې یم ساقي جامونه مې د خوا نه لرګه ساقي راغلی په نشه کې یم ډېر ښکلی وه مننه ساقي جامونه مې د خوا نه لرګه ساقي راغلی په نشه کې یم معصومه شعر دی چې اختره ستا مونځ ته به جوړ نه شم اختره ستا مونځ ته به جوړ نه شم پښتانه مړه دي جنازه کې یم ډېر ښکلی ده واه بیا مننه اختره ستا مونځ ته به جوړ نه شم پښتانه مړه دي جنازه کې یم احسانه ته که مې د خوا نه لاړې نو زه به مړ ستاسو کوڅه کې یم مننه احسانه ته که مې د خوا نه لاړې نو زه به مړ ستاسو کوڅه کې یم دغه یو زوړ غزل درته ویم چې نشي وتی ستا د زلفو جال ته رسېدلې نشي وتی ستا د زلفو جال ته رسېدلې ضرور به لیونی وي داسې حال ته رسېدلې مننه دا چادر له راوړې و دا ولې دومره جاړې دا چادر له راوړې و دا ولې دومره جاړې ټوټې ټوټې منګې دې یو کولال ته رسېدلې مننه دا چادر له راوړې و دا ولې دومره جاړې ټوټې ټوټې منګې دې یو کولال ته رسېدلې د هر تاریخ آغاز یم پښتون یم یارانو د هر تاریخ آغاز یم پښتون یم یارانو جنوب ته رسېدلې هم شمال ته رسېدلې مننه د هر تاریخ آغاز یم پښتون یم یارانو جنوب ته رسېدلې هم شمال ته رسېدلې
دغه ټول مې وژني دغه ټول مې رقیبان دي دغه ټول دغه ټول مې وژني دغه ټول مې رقیبان دي تصویر مې د جانان هر کلیوال ته رسېدلی واه واه مننه دغه ټول مې وژني دغه ټول مې رقیبان دي تصویر مې د جانان هر کلیوال ته رسېدلی زه بس ترې ډېره وشوه انتظار اوس ترې وژنم زه بس ترې ډېره وشوه انتظار اوس ترې وژنم نږدې یم د سرو سترګو وصال ته رسېدلی ډېر مننه زه بس ترې ډېره وشوه انتظار اوس ترې وژنم نږدې یم د سرو سترګو وصال ته رسېدلی احسان ستا یادونو راڅه غټه نیکي وکړه احسان ستا یادونو راڅه غټه نیکي وکړه شاعر یې کړم په خپل فن کې کمال ته رسېدلی ډېره زیاته مننه دې کوم منصور علي معصومه چې مونږ د دونه کم ټایم کې وخت راکړو نو یو جهان مننه